کته دا غواړي چې زما کور د مسلمان کور شي، نو اولنې پوړۍ دیندار خزه غوره کول دا اولنې پوړۍ ده. دا خو په دې باندې دا لکان نه پوهېږي، ځکه چې هغه خو به دا غواړي چې جنۍ کور ته راشي. څه کور ته راشي؟ جنۍ. یو بلا به راولي کور ته، بد اخلاقه، بی دینه، د خاون خیال به نه ساتي، د بچو د تربیت نه یي، بیا وروسته سر ټکی نو بیا ورته خلاصېدی هم نه شي. اولنۍ پوړۍ د قوم د جوړولو دپاره، بلکې د قوم وایم، د کور نه، د قوم جوړولو دپاره دینداره ښځه غوره کول. الله په قرآن کې وانکحوا الایاما منکم والصالحین من عبادکم وایمائکم، نکاح وکئ د هغه مریانو، غلامانو، د بچو، د کشرانو. یکونو فقراء یغنیهم الله من فضله، که دا غریبانان وي نو الله به څه کي؟ مالداره به کي الله. او حدیث کې دا راځي، ما په دې باندې مخکې بیان هم کړی د اوچتې ښځې صفات، هغه تفصیل له بیان نه ځو. حدیث کې دا راځي چې د ښځې سره چې نکاح کیږي، متفق علیه حدیث ته په صحیح بخاری صحیح مسلم کې څلورو خبرو دراسه، تنكح المرأة لأربع، لمالها ولحسبها ولجمالها ولدينها. مال دلاسة باس خلق مال بس يقرزي، ولحسبها باس بحسب ونسب بس يقرزي، ولجمالها باس بخايس بس يقرزي، ولدينها باس دين داري دلاسة وصلواتك. رسول صلى الله عليه وسلم فاظفر بذات الدين تربت يداك، ودغ الدين ولا بقرا تنقك كامياب بشي. چت دا غواړي چې ستا کور اصلاح شي کنه، دوی له به اول کار دا کې چې دې کور ته به داسې ښځه راولي چې هغه د هغې د الله سره لګي. لنډه ده چې له چا سره یې لګي؟ د الله سره یې لګي. او یو حدیث کې دا راځي، امام احمد بن حنبل رحمه الله راوړی، امام ترمذی، امام ابن ماجه هم راوړی، ناشتا روایت دی، لیتخذ احدکم قلبا شاکرا، په تاسو کې د یو سړی خپل زړه داسې جوړ کړي چې شکر ادا کوي په هر نعمت باندې، او دویمه دا ولسانا ذاکرا، او ژبه دې داسې کړي چې په هغې باندې هر وخت د الله ذکر کوي. وزوجة مؤمنة تعينه على امر الاخرة، او داسې زنانه دې ځان له وګوري چې مؤمنه یي، د آخرت په کار کې د خاوند سره مرسته کوي، د آخرت په کار کې. ښه، تعينه على امر الاخرة، نو خدا مطلب دی چې بس د ښځې دغه کار چې پراټې به پخې او ډوډۍ به پخې او موږ به خورو، بچی به راله راوړي. نه، داسې ښځه چې تعینه علی امر الاخره، چې په آخرت کې د آخرت په کارونو کې د خاوند سره مرسته کوي. یو روایت کتاب راځي، امام بیحقی راوړی دی، وزوجة صالحة تعینک علی امر دنیاک ودینک، د دنیا او د دین په کارونو کې د سره مرسته کوي د اوچته زنانه. او رسول صلی الله علیه وسلم داسې زنانه ملګري کوي ځان سره. دا هغه زنانه ده که ته مونځ نه کوې د مونځ به درته وایي، که ته ږیره نه پرېږدې ږیرې به درته وایي، که ته دروغ وایې تا به منع کوي، که ته غیبت کوې تا به منع کوي، که ته کور ته ټي وي راوړي دا به دې منع کوي، که ته بل څه ناروا کار کوې دا به دې منع کوي، او دنیا په کار کې به سره مرسته کوي. او یو هغه ښځه ده چې ستا دین خرابوي، والعیاذ بالله. بس پکې داسې مشتي چې د واده نه مخکې پکې څه نه څه دینداري وي، خو چې له دغه ښځې سره یو ځای شي هغه دینداري ته هم لاړه شي. یو روایت کې دا راځي، رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي چې تزوج الودود الولود فإني مكاثر بكم الأنبياء يوم القيامة. امام احمد بن حنبل دا روایت راوړی، وی د داسې زنانه سره واده وکئ چې بچی ډېر راوړي او مینه نه کوي، مینه کوي د خاوند سره. وی زه غواړم چې دا امت زما ډېر شي د قیامت په ورځ. نو ګوره، کومه ښځه رسول الله صلی الله علیه وسلم دلته صفات بیان کړو. اولنی صفت دا ذکر شو چې دینداری، دویمه چې تا سره مرسته کوي د دنیا او د دین په کارونو کې، دریم چې بچی ډېر راوړي، څلورم چې مینه نه کوي. بلې روایت کې درځي، امام ابن ماجه رحمه الله راوړی په نورو کتابونو کې مشتي، چې علیکم بالابکار، چې کله واده کوي نو د داسې جنۍ سره یې کوي چې هغه کونډه نه وي.
دا ډیر غوري ولی رسول سموي چې دوی زړونه پاکي زړونه نرمي و ارضا باليسير او پلک سره باندې راضي کی پلک سره باندې راضي کی وجه دا ده چې څنګه ته عادت کې دي عبادت شي خو چې یو ښځه د مخکې نه واده شوي او بل خاوند څنګه عادت کړي نو بیا به هغه شان عادت غواړي څنګه چې هغه عادت کړي ده او دا چې ته جنۍ واده کې نو چې ته څنګه عادت کې هغه شان به عادت کېږي و ارضا باليسير پلک سره باندې راضي کی یو حدیث کې دا راځي چې د سړي د خوشبختۍ سلور علامات او په یک یو ذکر شوی دی چې دیندار خزه د خوشبختۍ علامت او رسول صلی الله علیه وسلم صفت دي کړه دی چې کله وته ګوري نو خوشحالي کی با چې ګوري ورته خوشحالي کی با او چې کله دې تلار شي نو ستاده کور ستاده بچو حفاظت کوي او چې دې خزه کور ته راوړي چې ته ګوره او طبیعت دې خرابې نو دې سره بس کی رسول الله سلام ذکر کړی دی چې سلور نخي بیا د انسان د بدبختۍ دی یو به کی ذکر کړی دی چې اغه زنانه چې ته ته ګوري پتا بدل کی وی کله اکثر د سړي وزنا مخ دې پناه کو او بل صفت به کی دی چې جب یو دی نو د خاون سره مارېږي کوي او غل جوابونه ورکي دین مخزدا جب یو غزي خاون ته جواب نه پری د خاوند مور پلار سره دغه مرزي در چا سره جنگ جګړې دا یو عذاب دی بل دا چې کدا خاوند تی غایب شي لار شي تی نو دا خزه دغه د مال او د بچو حفاظت نه کوي لکه ډیر غریبانه دي چې هغه په مسافرو کې دي او خزه او ته یو رین کوي چې پیسې راولېک ته غریب په سخته ګټلې پیسې هغه لولېږي نو دا کمیسی په 5000 روپۍ واغستو دا پلانې شي په 10000 روپۍ واغستو دا چلو کو دغه چلو کو خاونه غو پیسې ټول تبه برباد کی او د بچو سره غم نه چې دې بل ما نه تپوس کی د دې په مقابل کې به دغه شان دام زمون زمواري ده چې کور ته سدي شي نیک سره راشي او د کور کې یو جنې هغه غواړي هغه ورکول پکار دي لکه حدیث کې درځي اذا اتاكم من ترضون دینه و خلقه یو سره په تاسو په سرایشی او تاسو دغه د دین ناراضی او د اخلاقونه فزوجو نو دل خور لور ورکه په نکاح باندې او کدی سینه کوي تكون فتنه فی الارض و فساد عریض یرود کله چې کبیر کدی سینه کوي په زما کې فساد جوړ شي خدلته د شت نه ذکر کړی ته به ته پوښو کې چې ستاسو مستقبل څه دی او پی سی او جیداد او دیس چې ډیر جیدادونه والے دي چ خلکو لونه ورکړي د خويندې ورکړي اوس د غوي جون تبا شهر او ډېر دي سشتي چې هغه وي دا وي مستقبل زمونږ دا دی او دغه دی اوس سره هغه زنانه جون نشي تیرول چې څوک راشي د دینداري نه تر راځي د خبرې ستي چې کله تاسو خپل خويندې او لونه دیندارو خلکو لور کړو نه غوي به ظلم او زیاته هم نه کوي ځکه دیندار سره که هر څه شي خو ظلم بنه کوي زیاته بنه کوي حاصل د دې اولنی پوړې دا شو چې کله خزه او خاون نیکی نو برابر کور په جوړی کی زمکه برابرۍ والذي خبث لا يخرج الا نكدا لو جزمکه بد زمکه د زمکه نه سره وځي غبن بدی نو چې مور پلار بی دی نه مخ ته چې کوم سلسله روانه دا غبن ګړوړی او کده مور پلار بنیاد برابری نو مخی ده چی کم سلسله روانه ده آغا به هم برابری